ده ایران د انرژي وزیر وای په هیڅ صورت له خپل حقابي نه تیریږو. د هلمند له سیند د ایران د حقابي د غوښتنې په دوام دا ځل دغه هیواد د انرژي وزیر ویلي چې تهران به په هیڅ صورت هم د هلمند سیند له حقابي تیر نشي. علی اکبر مهرابیان له یوې ایرانۍ رسنۍ سره په مرکه کې څرګنده کړي چې د افغانستان د سرپرست حکومت د چارواکو له لوري د ایران د حقابي په رسمیت پیژندل یوازې په ژبه کافي نه دي او باید دغه اوبه ایران ته ورکړل شي. د ایران د انرژۍ وزیر وایي په هیڅ صورت نه تیریږو او دا چې افغان لورې یوازې په ژبه ووایي چې موږ په رسمیت پیژنو دا هم زموږ لپاره بسنه نه کوي. هغه وخت موږ قانع کیږو دغه اوبه په هغه حجم چې په تړون کې اټکل شوي خوشې کړل شي او زموږ هیواد ته ورسیږي. خو د هیواد د اوبو او انرژۍ وزارت دغه ایراني چارواکي د څرګندونو په غبرګون کې وایي د پرله پسې وچکالۍ له امله د هیواد په سیندونو کې د اوبو کچه ټیټه شوې او په وینا یې که اوبه ډیرې شي نو د 1450 کال د تړون له مخې به د ایران حقابه ورکړل شي. د اسلامي امارت د اوبو او انرژۍ وزارت وویل چې د وچکالۍ له کبله په هغه تږي او شګلن بستر کې د اوبو تیریدل ناممکن دي چې په سل هاو کیلومتره لاره ووهي. همدا چې د نیمروز او هلمند ولایتونو د خلکو لپاره د څښاک اوبه هم شتون نه لري او د نوموړو ولایتونو خلک د وچکالۍ له کبله مهاجرت ته اړ شوي دي. د اوبو چارو ځینې کارپوهان بیا پر دې باور دي که چیرې په هلمند سیند کې اوبه نه وي نو ایران ته نه ښایي چې پر خپلې دغې غوښتنې ټینګار ولري. د اوبیزو سرچینو او چاپیریال ساتنې څیړونکي ډاکټر نجیب الله سیدیدی وایي چې د 1450 تړون په حقیقت کې یو تطبیقي میکانیزم لري او هغه میکانیزم خپل شرایط لري. د هغه شرایط دا دي چې تاسو اول باید اوبیز کال تشخیص کړی او د هغه پر بنسټ د حقابي اندازه تعین کړی. د هلمند له سیند د ایران د حقابي موضوعو دواړو هیوادونو ترمنځ پر یوې نندارۍ بدله شوې ده. اسلامي امارت ته ویلي چې د 1450 کال د تړون له مخې د ایران حقابي ته ژمن دي خو تر دې مخکې د ایران د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې تهران د حقابي مسله په خپلو کاري لومړیتوبونو کې راوستې ده.